صحبتان بخیر شما بیننده برنامه صبح زندگی از شبکه جهانی آریانا هستین در این لحظات برنامه هم روی یکی از موضوعات بسیار مهم و جالب میخوایم صحبت بکنیم فواید شیر مادر تحقیقاتی که در مورد شیر مادر صورت گرفتن نشان داده که کودکان که حداقل تا سن یک سالگی از شیر مادرشان تغذیه شدند خطر مرگشان کمتر بودن نسبت به اطفالی که از شیر مادر تغذیه نکردند و از شیر خشک استفاده کردند همچنان شیر مادر برلاوی از ای که ویتامین ها و مواد مغذی زیاد را تامین میکنه برای کودک یک واکسین بسیار خوب هم است که میتونه سیستم دفاعی کودک را تقویت بکنه و وجود کودک در مقابل امراض مختلف مقاوم شود ای که شیر مادر چه فواید دیگه داره به صحت و سلامتی کودک تمامی موضوعات جالب را میخواهیم صحبت بکنیم با دکتر صاحب محترم سعید جان قاضی زاده متخصص داخلی عمومی و اطفال که همین لحظه با ما هستند دکتر صاحب بسیار خوش آمدین به برنامه صحبتان بخیر تشکر زنده باشین و به با تمام بینندگان عزیز هم سلام بگیم سلامت باشه ډاکټر صاحب قبل ازي که در رابطه به فواید استفاده از شیر مادر بر کودک معلومات بتين میشه بر ما وګورين چې شیر مادر چه هست او متشکل از کدام ترکیبات میتونه باشه من نه کومه د انګرل دونکو نن غواړم تاسو د مور شوه دوه پړم کمال معلومات درکو د مور شودي څه ګټي لري نو په ابتدا کې چې خپل شودي څه دي لکه مې شمون یاد وو چې شودي او شودي د مور شودي یا نور شودي څه شي شودي مغزي مواد دي چته دا خاص هورمونونه په کومکس سره د مور په سېډیو کې چې خاص غدواتل ته وجود لري چې مملری گلینډ ورته وي ممل گلینډ ورته وي په هغه کې دات تولیديږي چې متشکل دي دادو او بوڅخه د شخصیاتو څخه د پروتین څخه د کاربو هډریډز څخه یو تیادت نور پروتینو او به میدرالونه لري او وټامینونه لري چې دغه ټول د اطفال او ماشومان درشت نمو د صحت پر ډیر اړتیا لري دا په کې ځواب دي شې ودي بسر خو ډاکټر صاحب هالا میشه درابطه به فواید استفادې شینه مادر برما وګوینک چې څوقدر میتونه به صحتمندي کډک مفید او مؤثر واقع شه او از هم مهم تر بالای رشد او نمو کډک څوقدر تاثیر داره من نه کوم بده انګران لیدونکو یادونه کو چې د شډو غټي خورې زیات دي مونږ په غټو باندې خبرې وکړي چې هغه ډیر زیات مهمه دي یعنی یو خبره چړي رضيات محمد په ديكي چې خپل شودي د مور په شدو کې د سي انتي باډي غانې چې اي جي جي اي جي ام ورته وي همدارنګا ماکروفاج ليمفوسايټونه لکټوفيرين په نامو مواد موجود دي چې خپل دغه کلچ ماشم تمور شودي ور کوي یعنی هغه مواد په دغه شدو کې شامل دي بیا دغه ماشم چې کل رښت نمو کوي د مخ مخ کی ودان دي زي د مختلفو امراضو انټانی امراضو همدارنګو د وایریسي امراضو او بكتيريوي امراضو په مقابل کې ده پامان کې نسبت حرما شوم ته چاغه دمور شودي نه دي خړلي يعني غټه غټه دغه ده او بلغهټه ده چې پاسا نصر الله سترزي ار <تصفح> وخت یو غړو موږ ته لکه ما شوم کول شي چې دمور څخه استفاده وکي درجه حرارت ډیره متادله ده که فکر مې کو چې رې مونګ پودري شودي ما شوم ته جوړو نو مور لګیاوي یږي کی ګرمي بو اچي یا د چډيري ګرمي بو اچي یا ډيري سړي بو اچي نو بیا هغه دوباره ګرمي وي یا خوي د مور شودی چې دې مطالعه دي او په خاص شکل سره مددي او ماشومې کول شي په دې نه استفاده وکړي بلدا چې ارزان دي بازاري شودی خډیر زیات قیمته دي د مور شودی متفاصانه لاستراتیجې کول شي ماشوم تپاسانه بسره د تاهیه شي او کچې دی مونږ وکړو په دې کې دغه د مور شودی چې دي د یو خاص انزایم لري د لپاس په نامه لیپاس منا پا مو خاص انزیم لري چې شاحميات ټوټه ټوټه کوي په لاکټیک اسید باندې خپل لاکټیک اسید ډیر زیات وظایف لري چې دا غیت مهم وظایف چې دي هغه د دې چې مثلا ماشوم ټکل د مور شدود څخه استفاده کوي او دغه لاکټیک اسید پکې تولید شوه د بدنګ په بدن کې نو دغه لی لاکټیک اسید د کلسیم د جذب سبب کیږي چپاینده کې دغه ماشوم په اسانه سره یعنی خورشتو نموکی اډوکی قویره زی غاخونه په اسانه او باسي او کله چې دغه ټیګي شلکنن پنځه شلن دیشکلنې ته د او زنګانو در دمله در دړو درڅخه پامان کې پاتې وي یو ناروغي موږ تاسو لرو اتیر اسکلرو او بکه وستې ویروسز وستې ویروسز د ناروغي څخه مرنده پامان کې نو دا ډیره زیاته مهمه خبره ده د موږ د پرچ مثلا تشېر معلوم ته موږ شودي مور ور مور معلوم ته شودي ور کوي د دغه مسایل نه پامان کی بل دا چی اغه مور چې معلوم ته شودي ور کوي د مور او معلوم ترمنځ یو خاصه مینه موجوده وی یو عاطفه موجوده وی یعنی معلوم دغه معلوم ډیر زیات میننه کوي کله چې د مرکزی نو د جامع او د ټولینس د پردیر زیات مفيد تماميږي د اي کیو له نظره دسیول کیږي چې اغه معلوم د مور شودي خوري اته درجه دي د اي کیو یا انټل جن کوانټیټی زکاوہ توفق کریډیټ زیات قوی په مكتب کې تکړای لایق وو شي نو هغه مرشم چې د بازاري شو د څخه استفاده کوي د غښانو څخه لري پاتې ده, ده, ده. بل د سویل کې یی کله چې مرشم پیدا شو مونږی خاص حالت لرو چې مونږ وای چې گولډن ټایم فار فیډینګ ماشوم چې پیدا شو په نیم سات اول کې باید مور ماشوم ته شودي ورګي کله چې شودي ورګي دلته اوکسیټوسین یو خاص هورمون دی اغه افرازږي اغه خونريزي چې مور لري دا غي د زر او درېدل یو توقف کوي زیات کو مک کوي او وی حارما شوم چې د مور شودی څکی یا د مور شودی خوري هغه مور څو چنده د سیدو د سرطان چنن سبب او قوت په نړي کې ډېر زیات دي دا غيڅه پامان کې پد کیږي نو د سويل کېږي چې د مور شدي ډېر زیات فواید لري سره د دې چې د سرطان ناروغي 100% امکان لري چې د مور د شدود لري ما شوم ته انتقال شي کچې ري مور د مور د شدو کچې ري مور د خپل شدو په بديل کې نور دسي موغزي مواد نه لري شه هغه ماشوم تا ور کول شي نو ډاکټر صاحبانوي خیر د کتوال 14% د غناروغي انتقالي کی نو ولت ماشوم د مړيني سبب کیږي نو خیر د دغه شودي باید ماشوم تا ور کول شي یعنی د مور شودي ډیر زیات فواید لري بسیار علي ډاکټر صاحب هلوم بر موږ ویني ک بعض والدین نه بلکې اکثریت والدین به باور لرستان ک کودکشان باید حتما در سن چاق یا اضافه وزن داشته باشند و کودک که ظاهرا لاغرتر به نظر میرسه فکر میکنن که کودکشان مریض است و خیلی هم ناراحت میشن که چرا کودک چاق ندارن میشه بر ما بگوین که شیر مادر تا چی اندازه بالای چاقی و لاغریت کودک تاثیر داره و در مقابلش کودکایی که از شیر پودری استفاده میکنن و وزن میگیرن آیا این حالت طبیعی است یا غیر طبیعی دیر که کرا یعنی اغه شومان چی بازاری یا پودری شده خوری یا شودی خوري ډېر زیات تفاوت لري د روحان فکرن جسامتا او د اډو کول نظر د ار له اجازه دا ډېر زیات تفاوت لري دا واقع ته چې اغه مشومن چې د مور شودی خوري د مور د غذات خلبت د کم شو دونه د استفاده کوي د دی دې غاخونه په وخت سره شنه کیږي کی، اډو کې کی منظم شکل سره البته غټيږي نو دلته باید موږ تدری زیات مهمه دلته دا خبره ده چې مور په کم شکل سره مشوم تشودی ور کوي اي اده په صحیح شکل سره ور کوي او یا دا چې مثلا کم شکل سره دلته مور د په کار دی کله چې ماشوم نوې پیدا شو په اولو دري اونۍ یا دوه اونۍ کې ماشوم تبه په داس شکل سره شو دی ورکی چې د دوه و سینونه باید شو دی ورکی کلجه دې غواړي ماشومې صحتمندوسي وزن وخلی د دووارد سيډو نه مثلا شو دي ورکی د دې سيډي نه مثلا شو دي ورکی او د دې نیم باید ورته ورکی دا دې لپاره چې په دووارد کې اتومات شو دي جوړېدل <سؤال> چې په خبرو کې ان شاء الله به خبر یو کو چې په کم حالت کې شو دي زیاتېږي په دووارد کې شو دي جوړېدل شروع کې شروع کېږي چې کله دوافتی یا دري فتی تیر شي به مور ته په کار دي چې صرف د یو طرف نه ماشوم ته شو دي ورکی شو دي دو برخه لري لومړنۍ برخه چې مثلا فور میل کوټوي دویمه برخه چې دا هاند ميل کوټوي په فور میلک باندې د ماشوم تند رفا کوي چې پاږي کې صرف ماشوم ته مثلا پروتین دي شحميات دي او وټامینو ندي او بکه پروتین دي او وټامینو ندي او مایات دي او په اخیری برخه کې چې دا هغه شحميات دي ماشوم ولګ را کوي نو مور ته په کار د ترغه وخت ته پوري چې ماشوم شودي خوري دوی باید په تل د تینه ماشوم لري نكي نو دلته یو سوال پیدا کیږي چې کې د شاکسر اهلدوونکی دا سوال ولولي چې ماشوم ته ترڅو خپوري مشهودی ورکو بعض ماشومان په 15 دقیقو کې مړیږي ولی بعض ماشومان کې د شي چې په شندقو کې د موډ شي مور باید روحان فکران جسمن باید د آرام وو شي ماشوم په دشتکل سرواچی چېخه ساری باید پورتو شي ساری په دې څنګل باید وو شي او د مور لاس شاته د ماشوم په کناټي باندې باندې دویسی ک په دغه شکل سرمور ها د عامدار شکل سرماشوم ته ماشوم تخول شو دی ورکی نو ان وزن به صحیح وي قد به صحیح وي آی کیو به صحیح وي لیاقت به صحیح وي او سره به هم وي نو از خانم ها و خصوص مادرای گرامی هستند در افغانستان که اونا در عین زمان که طفلشان از شیر میتن و پروسه شیردهی را آغاز میکنن مصروف چند کار دیگه می باشن یا هم در آشپزخانه مصروف غذا پختن می یا هم لباس ها را این ای موضوع چقدر میتونه بالای پروسه شیردهی تاثیر منفی داشته باشه تاسو <متحدث> که اشاره وکړه قمن دي چې غواړي چې د دې شودي زیاتی شي او فکرن مثلا ماشومي هم را مو وسي او ماشومې د مختلفو ناروغي او امراض څخه پامان کوي او وسي لکه څنګه چې ما خبرو کوي تلویزیون باید روخانه نه وي شور مشهور باید نه وي دغه په دسي زيكي تاکیا چاولي چې خه ستېبل وي يا راه مو وسي نه دا کی چې مثلا دوی ډوډۍ خوري يا کچالو سپينوي يا پښپښخانه کې تلویزیون ګوري يا یو څه په خوي وي او دا مثلا په غو کې مصروف وي يا خونه ماشومته شودي ور کوي دا صحیح طریقہ نه ده د بیت پدس شکل سره شو دی ورکی ماشوم ته چې دوړه پخی یو په بل باندې کې چې موږ ورته پلاتي حالت وایو چې په دې حالت کې به ماشوم لکه څنګه چې مخ کې ما ویل 15 40 درجه یو درجه ورته ورکی څنګه بل باندې سر کې دی او کله چې شو دی ورکی د ماشوم په زبا اخلاص وي او د مورتی څوک باید د ماشوم په خل کې مکمل وو شي او ماشوم شو دی رووی رووی چې خله ډکشي یو ساوباسي شو دی تیروي په دې شکل سره باید ماشوم قلار قلار سره ماشوم کله دا شو دی خوړلې اخر کې چې کله دې مور شو پوګه یا چوي قلا قری ټپوي ارګمې وباسي دې سره قلار ماشوم ود او چې کله شو په یو ځکی آرام واچي خلالي ډاکټر صاحب در به حالت بر ما بگوین که سبب افزایش و یا هم کاهش شیر مادر میشه کدام فاکتورها میتونه در قسمت افزایش و یا هم کم شدن شیر مادر رول داشته باشه بیا هم یادونه کوچی هغه مورګانی چما شوم ته شو دین ور کوي یا فکر نو وای چې زه شو دین لرم د فزیولوژي یو علم دی چې د مختلف غړو د وظایفو څخه باز کوي فزیولوژي no, نو کچې ریمنګ وای چې دغه کار زنم کولای شپېته فیسه دغه کار نکي یا yeah, چې مور وای چې زه شو دین لرم شپېته فیسه دغه شو دین کومواله پیدا کوي <N UK> لکه څنګه چې ما خبرو کې اده ونه کړ چې مور باید ووخ ووخ لکه نوې ما شوم چې پیدا شي اردوسته بعد شو د تزروت لري د لکه نو پدی حالت کې باید مور څه شي وکړي کچيري ماشومي وودي باید رويخي کې شو دي ورتور کوي څومره چې د خپل ماشوم ته شو دي ور کوي د دې شو دي جوړيږي بس شو دي توليديږي یو کچيري باز وقته ماشوم مور تیریږي ماشومي الټپروت د فکر ته راځي چې ماشوم به ميوږي بیا هم شو دي جوړيږي کچيري یو ماشوم جاری مور ته आवाज راغې او ځړکی ور سره مينو نوبیا هم البته شودي جوړېدل او اتومات شکل سره په د 32 په غوډو کې مثلا مکمل اتوماتیک شکل سره جوړېږي خو کچې ريمور ځایي رژیم سې نووسي یعنی مور ته دوه چنده رژیم ته ضرورت دی مور دوه چنده بایتمات اوس کی مور باید دچنده باید خوبو کی مور باید دچنده استراحتو کی کچې ردا تلور خبرې دی په نظر کې یونی نسی د دې شودي دیدی کمیږي بسر خو ډاکټر صاحب کوم غذاҳо میتونه په افزايش شیر مادران کومک وکنه بیا هم یادونه کوم چې مایات ورتډیر زیات ضروري دي چې ټوله مایات باید وکیا دونکو یخني خوب شروه شدی کې زمي او قرانې زیات ډیر زیات غریب د کول شي د خوخ چت څخه استفاده وکي تومره چخوک چیس کول شي مصلنه قراني غريب ودا تومره امکانات نه لري ما شوم ته بشودي لري زيادتي توليدي خو دې یادونه کوي چې مورګه مورګاني باید مهندي باید چې اولاد ته شودي ور کوي د مغازي د موادو څخه لکه پيستا بادام څهار مخد دينه باید لري استفاده وکي د شروعانه باید لري استفاده وکي د پسق وقخه بنخوري ځکه چې هغه باتری نه وغوخ راځي د چرګوډي یا د چرګي د شروعات خزيات استفادهو کید خو ځکه کید وغوخ خزيات استفادهو کید د شډو نه خپل ډیر زیاته استفادهو کی خوب ډیرو کی آرام ډیرو کی نو ډیر زیاته محمد ا دې سر ان شاء الله د دې شودي زیاتی کیو ماشوم په مختلفو وختو کی شډو ته واټي چې شډو ته اچي شودي جوړيږي نو چې یو فابریکا باندې کار و نشي چې استیمولي نه خونه جوړي بله پس مادران عزیز خدا کنه این نقطه مهم صحبت های دکتر صاحب را متوجه شده باشن و اگر شما فکر میکنین که شیرتان کم است یا هم به طفلتان کفایت نمیکنه کوشش بکنه که طفلتان چندین بار در طول روز یا هم در طول شب شیر بتین تا که پروسه تولید شیردهی آغاز شود به صورت نرمال و شیر شما هم افزایش پیدا بکنه ولی اگر شما به فکر باشین که اصلا اصلا شیرت آن کافی نیست و به طفلتان به صورت کامل نمیرسد طبعا که از لحاظ روانی تاثیر است و ممکن که شیر شما به صورت حقیقی کاهش پیدا بکنه خب دکتر صاحب در رابطه به فواید زیاد از شیر مادر صحبت کردین و ایره هم فهمیدیم که خیلی زیاد تاثیر است در قسمت صحتمندی یک کودک آیا حالات هم وجود داره که دکتر صایبا مانع شون مادر از شیر دادن خودشان به کودک یا خیر بیا هم مننه کومدان ډیر خټی کی تاسو اشاره وکړم بعضی میندې والدین مون ترضی چوي ای آیا ډاکټر صاحب ما دغه ماښوم ته ما زه د ناروغي لرم دسیو مشکل لرم ماښوم ته مشه دی ورکم کوم به د دقیقاتو کیخه توجه کی دغه خبرې چور ان شاء الله مشکل مکمل حل کیږي ترنګ چې د اسلام مبارک دین او همدارنګ طبابت وي چې تاسو کله چې ماښوم پیدا کیږي من باید تر دوکلنی پوری حتما ما شوم تشودی ورکی خو بہت بختانه وایم چې په بعض حالاتونو کې باید ما شوم ته په موقت ډول او یادا چې په دایمي شکل سره شودی نه ورکول کیږي چې یو تیادتي د دا مور پوری اړه لري یو تیادتي چې د ما شوم پوری اړه لري هغه <تصفح> کوم حالاتونه دي مور پورې کوم حالاتونه وجود لري زر زر باید تر دا وایم یو دای چې مثلا کچې ري مور د قلب ادمه کفایه ولري هارت فلر جوړتوي قلب صحیح کار نه کوي ما شوم تکول شي شودی ورنکی کچې د ګردو یا بدوډو یا رن الفلار ده د ګردو ادم کی فایول لري ادم کی فای کلوی وی ولري بډ شو دی ورنکی اطفال تبرکلوز ولدي نره رنز ولدي ټي بي ولدي یا د چ خپل مور سوی تغذيه ضعیفه ده کله چ ماشوم ته غذا ورکې یا غي ته توان رسیږي نو په دې حالت کې مور ته په کار دي چې ماشوم ته تر څو چې دا مشکلاتونه حل شي وي نه شو دی ورنکی یا مور هپټایټس بي ولري مورقو ولري ملريا ولري یا د چ مور مسرطاني ناروغي ولدي د سرطان ناروغي په بويسکي د دې سرطان زيت درمل اخلي عقلي اسبيناروغي لري ماشوم تشودي نشي ورکووله په دي ټولو حالتو کې ماشوم ته تراغ پورې شودي ضرورت نه نش، اجازه نشته چې دې شودي ورکی یادا چې یادا چې سینې کې سرطان موجود وي درد موجود وي زخم موجود دي د ماشوم پورې مربوط جبک په شکایت لیبی کوم پالیتوي او یادا چې مثلا ماشوم ورکو کېد وزن کم دي او شودې شین شې سکلې یادونه حالتونه دي چې پاږي کې کچې د مور شودي خوري د ماشوم درښت نمو د مخنیوي سبب کیږي چې یو تا ګلوکوزیمیا او بلتا فينایل کټونیروي په دې حالتونو کې په موقت یا په دایم شي کل سره شودي قات کیږي ا یک دنیا تشکر کوم از حضور شما در برنامه او از معلومات مفيده کې با ما و همتنانان عزیز ما در اړیکه به فواید شیر ماده شریک کردین اوقات خوب خوش برتن مننه کوم بادن از شما هم تشکر می بیننده های عزیز که ما رو تنها نکذاشتین وقفه کوتاه داره ما دوباره برمیگرده سپاسگزار استم از ای که بیننده برنامه های ما هستید اگر می برنامه قبلی ما را ببینید اینجا را کلک نمایید اگر می برنامه بعدی ما را ببینید اینجا را کلک نمایید و اگر می خواهید به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید پس اینجا را کلیک